ورسته پارو چرګانو کلی په سر راخسته او جماګول د چرګانو بانګونه اوریدل، خو اړخې واړولو او مخسر یې په بلستن کې راون غختل. خدای خبر چې څه چلو، نن دا غزله پاسېدو ته نه کېدو. نن دا غزله ویل چې دا شپه نوره اوږده شي، دومره اوږده شي چې سبا کېدو یې راړو ورکه شي. هغه د شپې نه په پټي کې تخم شیندلی و، په دې نیت چې سهار وختي به پټی اړوم. هغه ته پټی او شیندلی تخم دواړه یادو، خو بیا یې هم پاسېدو ته زړه نه کېدو. ښه ساعت تیر شو، د کوس کندي د جومات نه د بانګ غږ یې تر غوږو شو. ډېر خوږ آواز و. دی د بانګ د الفاظو په معنی نه پوهېدو. دی په دې نه پوهېدو چې دې بانګ کې په خواږه خوب اودو دپاره کم پیغام اورولی شي. هر څو که جمعګل د بانګ په معنو نه پوهېدو، خو دلی نن ډېر خوند ورکړو. نن د سحر بانګ دته مرګ را یاد کړو. دی په دې باندې پوه کړو چې دا دنیا فانی ده او مرګ حق دی. د مرګ هیڅ وخت نه دی معلوم، ټول ژوندي به یوه ورځ مري. او زه خو به هم یوه ورځ مرم، او که خدای مکه زه نن مړ شوم، نو زما د ماشوم زوی او ځوانه ښځه به څه کوي؟ دوی به څه خوري؟ زما ځوانه ښځه به پردي خدمتونه کوي؟ زما ماشوم زوی به پردو کوڅو کې لغړېږي؟ دا به څه کېږي لویه خدایه؟ تا به څنګه کېږي؟ داسې خو مه کړې خدایه، ما خو د دوی نه مخکې مړ نه کې، د دوی د سر نه خو زما سوری پورته مه کې. خو سمدستي د جمعګل خیال د تصویر بل اړخ ته لاړو، او د ځان نه تپوس وکړو چې ما د دوی نه مخکې نه مړ کې، نو مطلب دا شو چې زما زوی دې زما نه مخکې خدای پاک مړ کې، چې د یتیمې د سپیره آواز نه بچ شي. زما ښځه دې زما نه مخکې مړ شي، چې د کونتون د سپیره ژوند نه په امان شي. نه نه، داسې هم مه کړې خدایه، د فقیرګل بچی مرګ به زه څنګه برداشت کړی شم؟ که فقیرګل زما نه مخکې مړ شو، نو ماته به بیا بابا څوک وایي؟ او زه به بچی چاته ویم؟ بیا به پټي ته ماله روټۍ څوک راوړي؟ او که ښځه مې مړه شوه، نو د هغې نه بغیر به زه څنګه ژوندی پاتې شم؟ د هغې نه بغیر به د ژوند څه خوند وي؟ خدای خبر چې څه چلو. نن دې ګډوډو او بې ګودره خیالاتو د جمعګل په زړه کې طوفان راوستی و. د مرګ او ژوند د بې شمېره وسوسو یوه روانه ماشوړه وه چې د جمعګل زړه او ذهن دواړه پریشانه کړي و. آخر راپاسېدو، کولبه را پرانیسته، جغې ورته په غاړه کې واچولو، او ښځې ته ووایي چې پټي ته ما پسې چای مه رالیږه، زما طبیعت خراب دی. غرمې له سوکړک او شملې فقیرګل له ورکه چې پټي ته یې راوړ. کولبه مخکې او جمعګل ورپسې د کوسې نه ووتو. کولبه مخکې او دی ورپسې، او هغه خیالات په ذهن کې بیا را تازه شو چې که زه مخکې مړ شوم، نو بیا به څه چل کېږي؟ او که دوی مخکې مړه شول، نو بیا به څه چل کېږي؟ هم په دې پریشانه خیالاتو کې جمعګل پټي ته ورسېدو. زر زر کولبه په پټي ورګډه کړه. په خپل سوچونو او فکرونو کې ورته اړو د وخت اندازه ون لګېده، خو چې سر یې راپورته کړو، نو نور نیم اسمان له راغلی و. د جمعګل زړه سپین سپین کېدو. د کلي په لارې یو نظر واچولو، خو فقیرګل ښکاره نه شو. د بیا غوی له چوکه ورکړه، او په زړه کې ووي چې فقیرګل روټۍ روړي روړي، نو ما به دا لږ غوندې وخت کې اړولې وي. خو په دې کې د کلي نه نمبردار سړی راولېږلو چې خان راغلی دی، ټول دهقانان راغلی دي، فوراً حجرې ته راشه. زمونږ ټول کلی د دغه اکی یو خان جاګیرو، او د کلي ټول دهقانان د دې اکی یو خان لکه چې غلامانو. خان به کله کله زمونږ د کلي چکر لګولو، په خپل جاګیر به ګرځېدو، د خپلو دهقانانو د حالاتو به ځان خبرولو. دا اکی یو خان به چې زمونږ کلي ته راغلو، نو دی به یو سمکړي کټ کې لکه د فرعون کې ناستو، او ټولو دهقانانو به په شنه منډه د دې خان د سلام دپاره ځان حجرې ته را رسولو، او ګیر چاپیره به په ځمکه د خپو په سر ناستو. نن هم چې دا اکی یو خان کلي ته راغلو، په کټ کې کېناستو، خلک په یو کو د سلام دپاره راوچلېدل، او په ځمکه د خپو په سر کېناسته. نو خان ګیر چاپیره په خلکو یو نظر واچولو، ټول راغلي وو، ټول د سلام دپاره حاضر شوي، خو جمعګل په دې خلکو کې نو. د خان سترګې د ډېرې غصې نه برګې غونتې شوې. د نمبردار نه یې تپوس وکړو چې جمعګې څه شو. هغه ورته وی چې تخمې شیندلی دی، دوه کیله ورته پاتې وو، وی دا پټوم نو درځم. د خان طبیعت خټه شو. په غوږ وی دا خبره ښه ونه لګېده. د ځان سره یې ووی چې زمانه دوه کیله تخم زیاته هم شو،
حکم وکړو چې ورشه لاسنیولې راولې. دوه کسان پټي ته لاړل. جمعګل لاسنیولې راوستو. جمعګل خان ته سلام وکړو او خپل وزر ورته پیش کړو. خان نه سلام واغستو او نه د ده په وزر غوږ وګرولو. حکم وکړو چې په څلور بولي غوږونه ونیسه. جمعګل په چوپه خوله غوږونه ونیول او بیا په حجره کې یوه غټه تیګه ډیره غټه تیګه خدای مې د غاړه نه نیسي خو د لسو منو نه به سیوا وه. حکم وشو چې دا تیګه جمعګل ته په ملا کېدی. څلور کسان راپاسېدل. دغه تیګه راپورته کړه او جمعګل ته په ملا کېښوده. تیګه ډیره درنه وه. جمعګل ډیر فریادونه وکړل خو د خان په زړه د رحم اوبتوې نه شوې. بل خوا د جمعګل ښځې تنور اچولې او په تاده تاده لګیا وه. سوکړکان یې په تنور کې پورې کړي وو. هغې سره د جمعګل فکر و. هغې ته پته وه چې سړي سهار چای هم نه دي څکلي. هغه به وږې وي ډیر به وږې وي نو چې روټۍ ورله زر ولېږم. سوکړکان یې راونړول. په درستخان کې زر زر وتړل. شملې په بتکی کې واچولې او زوی ته یې وویل چې بچیا په منډه پټي ته ځه پلار به دې وږې وي. دې لا دا خبره کوله چې په دې کې یو ماشوم په منډه منډه راغلو او د جمعګل ښځې ته وویل چې خان جمعګل باندې غوږونه نیولي دي او د حجرې هغه غټه تیګه یې ورته په ملا سوره کړې ده. د جمعګل ښځې سینې له درز ورکو. سرتور سر خپیاب لخپې په شنه منډه حجرې ته په جړه راغله. فقیرګل هم په مور پسې منډې وهلې. مور او زوی دواړه په جړه حجرې ته راننوتل. د جمعګل ټبر خان ته منت وکړو. خان معافې کا. ماشوم فقیرګل ورته په خپو کې سملولو چې د دې ماشوم د روانو روانو کلیکو ته وګوره چې جمعګل معاف کا. خو د خان په زړه کې رحم رانغلو. د جمعګل د ټبر جړه او د فقیرګل چغې د خان کاڼی زړه نرم نکړو. د جمعګل فریاد رو رو په کمېدو شو. فقیرګل د پلار سر ته ولاړو. جړلې داسې جړل چې ورسره ناستو خلکو هم جړل. د جمعګل ټبر هم جړل او ورسره ګریوان هم سیری ویری کړی و. د سر ویښتې هم په موټو موټو راشکولي و. ډیره د غم ننداره وه. خو د خان غوسه نه سړېده او څنګه به سړېده. جمعګل څه وړه ګستاخي خو نه وه کړې. ډیره لویه ګستاخي کړې وه او د دې دومره لویې ګستاخۍ سزا هم دغه ده چې جمعګل د دې تیږې د لاندې سا ورکي چې سبا له بل دهقان د خان د داسې بې عزتۍ کولو جرت ونه کړي. او چې لږ ساعت تېرېدو نو جمعګل یوه سلګې ووهله او فقیرګل یتیم او د فقیرګل مور کونډه شوه.